نو چې کله حضور پاک د نبوت دعوا وکړه د پیغمبر نو مکی مشرکانو سره مقابله راغله او قسم دې داسې مقابله راغله چې زه تاسو ته د هغې بیان نشم کولی. ډېر سخت دور راغی، سخت دور. چا به د حضور پاک په مخامخ ورته مخې ته ودرېدل او کنځل به یې کول، چا ورته په لارو کې غنی اچول، او بعضې سپېره په کې داسې وو چې د حضور پاک په ملا مبارک به پیروان اچو، د سارو پیروان. او بعضې بدبخته ده وو چې حضور پاک به یې د ګریوان نه ونیوه، او بعضې بدبخته ده وو چې نبی علیه السلام له بیمارۍ کې صادر واچو هغې له به یې ول ورک. دومره ظلمونه تر دې حده پورې. یو بدبخته کافر دی چې دې درته ذکر کوم، عقبه بن ابی معیط، دا ډېر سپېرو، دا دومره سپېرو چې کله ابو جهل به وې چې څوک بلار شي فلان کې قصاب خانې ته چې یو د وینو ډک د سوټو ډک یو پیروان راوړي او د نبی علیه السلام په دې ملا یې ورغورځي، دې سپېره هغه کار کړی دی. نمبر دویم، دې سپېره هغه کړی دی چې حضور پاک یې دې ګریوان ته صادر اچولی دی. او دریم، یو خطرناک کار یې کړی دی. یو ځل دې راغی نبی علیه السلام ته کېناست، لږ قرآن یې واورېد، په هغې حضور پاک خوشحاله شو که دا سپېره خو دی مسلمان. نو یو بل کافر و په مکه کې ابی ابن خلف د ده او د هغه تعلقات و، هم ډېر سپېره و. نو دې چې هغه له لار اتې خبر شو او ورته وایي عقبا، ته تلې د محمد خبرې دې اورېدلې صلی الله علیه وسلم، هغه سره دې ناسته کړې ده، زه باس زما ستا تعلقات ختم، نن نه پس به زما ستا تعلق نه وي، ماله به نه راځې نه به درځم. وایي ګوره، زما ستا دوستانه ده، زه خو هسې تلې وم. وایي نه باس، چې تا د هغه مجلس کې ناسته وکړه او د هغه خبرې دې واورېدې، زما ستا ختم، نن نه پس به زما ستا تعلق ختم وي، زه رضا کوم نه رضا کېده. اخره کې وایي په یو شرط به در نه راضي کېږم، تعلق به در سره قائموم، چې ته لاړ شې د نبي علیه السلام نوم یې واغش، د هغه په مخ لاړې تو کې الله به دې پرېږدم. دا سپېره راغلې دي او هغه عمل هم ده کړی د حضور پاک په مخ کې. څومره ګران کار دغه عقبه، دا تکلیفونه، صحابه وهل، روانې جګړې، جرګې، هر څه پکې وشو. ناکام شو کافران، چې ناکام شو دا عقبه بیا خدای مردار کړ، بدر کې دې گرفتار شو، جمدی ونیوې شو، او نبی کریم صلی الله علیه وسلم خو بدر گزاره کوله. صحابه وایي چې دې به موږ له خدای کوم ځای په ګوته راولي، مدینه ته په قیدیانو کې بوتل راکې او ځای مردار کړ. نو چې دا معرکې کې دې د مکې کافرو د حضور پاک د مقابلې لپاره یو خبره سوچ کړه، ویره داسې کار کو یو دوه کسه لیږو مدینې ته، د مدینې د یهودیانو نه معلومات کو که رښتونی پیغمبر څه له سره جګړې کو. د مدینې یهود د کتاب خاوندان دي، هغې ته پته ده، هلته به ولیږو. نو دا عقبه ولیږه، دا سپېره بدبخته، عقبه بن ابي معيط، او یو بل کافر نظر بن حارث، دا دوه کسه ولیږه. وی تاسو لاړ شئ او د مدینې د یهودیانو نه تپوسو کې چې مونږ کې یو لک د پیغمبرۍ دعوه کړې ده، دا دا شکل، دا دا صفت او دا دا خبرې کوي، چې هغوی څه وایي. دوی دواړه لاړل مدینې ته، په مدینه کې یهودیان اوسېدل، هغې نه تپوسو کړه. هغې ورته وایي د درېو خبرو تپوس ته وکې، که دا جواب یې ټیک درکړ دوی به رښتونې پیغمبرې، ځکه مونږ کتابونو کې د اخیری د آخر زمانې د پیغمبر د دنیا د راتلو چې کومه موده ده نه هغه همدا ده. ممکن ده چې د آخر زمانې پیغمبر راشي، خو هغه دا درې خبرې بې د پیغمبر نه بل چاته نه دي معلومې. نو که جواب یې درکړ ټیک خو صحیح ده، که در یې نه کړ نو دی به دروغجن پیغمبر. هغې چې راغلل میټینګ یې راغوښته، وایي دغه رنګې د مدینې یهودیانو درې سوالونه مونږ ته کړي دي، هغه درې سوالات مونږ دنه کوو، که جواب یې راکړه دی به رښتونې پیغمبرۍ، که یې را نه کړه درواغجن. درې سوالاتو کې یو سوال دو
چې تاسو دنه تاسو کې چې اوسواله کانو چې غیدا خپل خار نه تختې دلیلی او رکشوی دی دا هغه الکانو معلومات راکه چې دا سوکو او دا ولی لارل دا کم زی رکشو دا دی واقع ذکر کا جا دا چه اصحاب کهف وی دویم یو سالیو چه دا مشرق نا مغرب پوری پا دی علاقه گرزی دلی دی دا بسوکی دا معلومات دیواله دا مناشنا دا او دا لنبی مناشنا دا او دریم دا روح تا پوستیو که چه روح ستا وی دیو دینا خدا که ناصل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وی منگ لده دریو سوالات و جواب را که دادی را که منگ با اومنو تو چی ٹک وی او که دادی را نکا بیا با تو در غجن پیغمبری نبی ری السلام و توی سار لبا جواب در کم زکر زما جواب خو رزانه نجورو نخو ما سر سخط و کتاب تا چه غیطه گورم پیغمبر را هم خو امیو نپا خط کتاب خو نپویده نزا با دا وحی انتظارو کم اللہ نبا اغوارم مالا با اللہ جواب را کی نصار بدل جواب در کم اتفاق تا گورا حکمتون پکیوی دا اللہ پارشی که حکمتی دا نبی علیہ السلام انشاءاللہ لفظیر شو دیونوی چی سار لبا جواب در کم انشاءاللہ دا انشاءاللہ ونوی چی وی نوی پی اللہ خپشو جواب لیت شو دی سار لرالل نبی همی ما تلا اطلاع ندرالل رشتیا خبری کم در اغنوی بل رضو مرانلا پینزل سرد وحی لیت شو حضور پاکم پریشان دی صحابم پریشان دی او دا مکی کافران شپیلی وی لو بے قیو ٹپار کئی چی اس بے پتہ لگی پینزل سرد پس وحیرانا ولا تقولن لشیئن انی فائل ذالک غدن الا ان یشاء اللہ ورچی اوکار وی سار لبکم انشاءاللہ بہت سر خام خار پتی دا خطیب دا بنوی که دا بز جواب در کم بی چه خوده و گواری زب جواب در کم نبیه دا دری والا جواب نوالا وار کرن دا روح جواب موشو یسألونک عن الروح قل الروح من امر ربی او دا اغی پیغمبر واقعا بیان شوا دا اغی سلی واقعا بیان شوا چه کم دا مشرق نمغرب پوری سفر کرده سکندر ذوالقرنین او دری دا دی صورت سره چه کم تعلق ده اغا لکان چه اغی دا خپل خار نووتیو او سشو نو دا اغی واقعا بیان شو نو دی صورت که رب العالمین اغا واقع ذکر که او زبیرتا مختصرا نوگه دا یو زمانه که دا حضرت اختلاف پکشتا گوره قرآن شریف تاریخی قصه گوره نه ذکر که پا دیم دان پوی که صرف یو واقع قرآن شریف تفصیلی ذکر کرده دا چه اغا دا حضرت یوسف علیه السلام واقع ده او باقی تفصیلی نه ذکر کئی یو حصه یو دے ذکر کی بلا حصه بل دے ذکر کی مخ کے حصه رست ذکر کی رست حصه مخ کے ذکر کی یہ سوک دو نوی چه قرآن شریف دا قصو کتاب نه دا واقعات صرف دے دا پارا ذکر کئی قرآن شریف کے اللہ وی دے برت دا پارا واقع دے لذکر سے یو عالم واقع ذکر کی دے دا پارا ذکر کی چه خلق دا واقع نا خلق دے زر برت علی واقع تا خلق پورا توجہ مر کئی اسے عام و خبرو تو سوک توجہ نور کئی نو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا پا دی صورت کے اللہ دا اغ اصحاب کافو اغا ذکر کرنے دے او اغا واقعیم دا سے ذکر کرنے دے چی تفصیلی ننا بیا علماء پا کسا خبری تری کرنے دے دا خلق دا وسو کر دا کم دے پیدا شوی دے او دا اصحاب کافو دا بیا کم خاتلی دے او کم دے کے رک شوی دے اور دی مقصد سو دا یا واقع دا نرون دا عیسیٰ علیہ السلام نا پس گوار اختلاف پکشتا خان دا عیسیٰ علیہ السلام نا پس دو نیم سا وکالا پس دا علکان پا یو وطن کی پا یو زیکی پیدا شوی دی کم بادشاہ چی پا آغا علاقہ کیو دا اغی بادشاہ نم دقیانوسو دقیانوس بادشاہو دا اغی بادشاہ پا زمانه که دا علکان پیدا شوید او دا علکان شازادگان شازادگان دو چه دا مختلف و علاقو دا گورنرانو بچیو دا وزیرانو بچیو او دا علکان دیر پناز و نعمت کلوی شوید لکه دا بادشاز وی کلویگی اگه خونکار کری نی قصب کری
نه لاسونو کې د کار سره بلی دي نه خپې د کار سره بلی دي وجودونه نازکي نازک مزاج الکانو او د خپل وزیر یا د گورنر د دغه خلکو بچیو زو زمانه ده د قیانو سوا او د عیسی علیه السلام نه دو نیم سوه کاله پس دا واقع و د قیانوس بادشاه دی مشرک بادشاه دی او کم خار سره چې د دوی تعلق او کم علاقه د هغې نوم افسوس و افسوس په سین سره مخکېم سین دی وروستم سین بادشاه مشرک و شرک به کو او بادشاه ته به خلکو سجدې لګولې کم سړی چې به دربار ته راغې د لومبې به دې بادشاه ته سجده ولګول او بوتان یې جوړ کړي و غټ غټ بوتان په چوکونو کې بوتان لګولي و غټو غټو شاهراګانو کې جوړ لګولي و او په خپلو محلاتو کې لګولي و بوتان او ځای په ځای بوتان خواره کړي و او کورونو کې حجرو کې خلکو سره بوتان و د دغه بوتانو سجدې به یې کول عبادت به یې کو یو میلې له به دوی تل په کال کې هغه میله کې به دا دنیا خلک شریکېدل هغې کې به نیزه بازی کېده بادشاه به په خپل تخت باندې ناست و نیزه بازی به کېده او چا به په دې میلو کې خپلې لوبې ټوکې کوې لکه که ستاسو خیال وي نو اوس هم په دې چترال کې یو میله لګي اکثر صدر پاکستان هم ولري پولو ورته وایي که څه ورته وایي پولو ګراؤنډ او په دې سونو باندې هغه خپل کرتبونه کوي او د دنیا خلک هغه تماشې او هغه میلې لري یا مثلا په 23 مارچ باندې او یا مثلا په دې بعضې 14 اګست باندې چې دا فوجي میلې لګي او د ټینکونو د دې مظاهرې پکې خلک تماشې لري دغه رنګې به دې بادشاه یو میله لګېدل هغې کې به هغه فوجي تربیتونه هم کېدل د هغه زمانې چې څه فوجي تربیتونو اسونه به هم پکې خلکو ځغلول بادشاه به و وزیران به و او دا دنیا به راغونډه وه دغسې یو میله لګېدلې ده بادشاه دی د قیانوس وزیران دی لګیا دي خلق خپل کرتبونه کوي بوتان لګېدلې دي بوتانو ته سجدېم کېږي بادشاه ناستې تخ لګېدلې دی اتفاق ته ګوره چېرته د یو اونې نه یا د یو چت نه یو پیشو راټوک کړی پیشو چې څنګه راټوک کړي پیشو د بادشاه د خوا سره پرېوت خو دې بادشاه دام دعوه کړې وه چې ګورې یو خدای زمې ما د خدایه دعوه هم کړې ده او خلکو له خپل بوتان هم ورکړي دي خپلې ډانچې چې دا په کور کې کېدی او زما دې بوتانو ته سجدې لګوي چې څنګه پیشو راپروتې ده او پیشو ټس کړی دی نو چې د بره نه یو شی راپرېوځي نو خلک خامخا ویرېږي چې څنګه راپرېوت بادشاه فوراً ټوپ کړی دی او غوبل شو چې دا څه چلو شو کله یو خوا منډه وي کله بل خوا منډه وي مرګرو لاس نه ونیو چې صاحب څه خبره نشته پیشو د بره نه راپرېوت دې لکانو په اړه کې سوچ وکړه چې که دا خدای وي نو دا دومره یاره به پرې نه راتله په خدای خو یاره نه راځي د خو دومره یاره و دواغشته زه به دې تعبیر وکړم کتابونو کې نیشته زه به دا ویم چې که پرتوګ یې چوکت نو ممکن ده چې ټول بلاړی دي فرعون سره هم دا چل شوی فرعون ته چې کله موسی علیه السلام مار پرېښوده که نه نو دومره دستونه یې کړي چې ټول پرتوګ او هغه هر څه میدان یې ټول لړلی نو خدای العیاذ بالله ده چې دا خبرې مې را یادې شي زه ډېر خوشحاله شم زه هم شکر دی چې موږ د هغې ذات عبادت کوو چې هغه له نه یاره شته نه پلیتی شته او نه پکې خراب صفت شته شکر دی د خشته او ښکلي صفتونو مالک دی او زموږ خالق او مالک دی دې لکانو سوچ وکړه چې دا سنګ خدای دی یو پیشو ټس سره دومره یوره یارېږي چې کرسۍ نه ټوپونه وهات تخت نه ټوپونه وهات او خلکو رونیوه خدای خو داسې نشي کېدی خو بادشاه دومره زورور دی پولیس فوج ور سره دومره دی چې څوک غږ نشي کولی نو یو الک دی شهزادګانو کې پاسې یو غاړه کې کېناست او په دې سوچ کې پرېوته چې دا موږ په کومو کندو کې پراته یو دا خو خدای نه دی دا اسمان چا پیدا کړی دی د پلار چا پیدا کړی دی د نیکه چا پیدا کړی دی انقلاب راغی په ذهن کې یاد وساتئ وروڼو خدای پاک زموږ دا دین او د اسلام دا فطري دین دی فطري دین فطرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ما من مولود الا یولد علی الفطرت یو ما شم دا سنیشتا چه اغا فطرت اسلامی باندې نی پیدا دا هر چا پدلے که خدای ایمان و اسلام اچھو لے دے خدا خو مونگ در پلار مور عبادت تاو گورو نا اغا فطری تاور اسلام تراشو یهودیان دا خپل مور پلار عبادت خانو تا گوری او دا غی عبادت تاو اخوی درمائل شو
عیسایان خپل پلار مور عبادت ته ګوري یا سکول خپل سکولونو کې مدرسو کې سبق وای اخوا مایل شي. که یو انسان په داسې ځای کې لوی شو چې د یو مذهب هم نه لیدلی، نه اسلام نه عیسائیت نه یهودیت، دی به مسلمان لویږي. په دې اطرافو کې د خدای د قدرت او د وحدانیت نښې دي. وفي انفسکم افلا تبصرون، د انسان په دې وجود کې داسې نښې داسې نښانې دي که دې ورته سوچو کې دې به دا ومني چې دا ما دا وجود په خپله نه دی پیدا، دې له یو پیدا کوونکي شته. دی لږ زړه کې انقلاب راغی، پوه شو چې خدای خو دې نه دی بل ذات دی، داسې یو ذات دی چې د اسمانونه او د ځمکې او د کائنات یې پیدا کړي دي او دا ستوري پیدا کړي دي، دا هر څه خود به خود نه پیدا کیږي او دا خدای سره شریک نشته. بله لک راغی ام لار هغه سره کیناست، بله لک راغی، بله لک راغی. دا یو څو لکان اته نه لس یولس هر څومره چې دي، دا لکان شهزادګان ښکلي نوجوانان راغلل یو بل سره کیناستل او په دې سوچ کې دي، ځکه یو انقلاب پروت دی چې ناستی دا یو د بل نه تپوس کوي، هلکه هغه میله دې پرېښودا ته څنګه دلته راغلې؟ ابل وی نو ته څنګه راغلې؟ ابل وی ته څنګه راغلې؟ هلته میله ده، لوبې دي، منډې دي، ترړې دي او جادوګران لګیا دي جادو کرتبونه کوي او قسم قسم نخری کېږي. یو وی چې زه خو به الویمه خو که زما خبره پټه ساتي وعده کوي، وی بالکل موږ به پټه ساتو وایا، وی زما زړه کې خدا راغلل چې دا د قیانوس خدای نه دی، الله واحد لا شریک، وحده لا شریک له، یو ذات دی چې د دې ټولو کائناتو مالک دی. او لکه مې دا راغی چې دا بوتان خو موږ په خپلو لاسو تراشل او جوړ هم کړل، دې ته موږ عبادت کوو. نو زه خو په دې سوچ کې شوم درازان نه شوم، ابلوی قسم دی زمام دا سوچ دی، ابلوی قسم دی زمام دا سوچ دی، ابلوی قسم دی زمام دا سوچ دی، خالقه به ټیک ته زمونږ دا سوچ دی. اوس دا سوچ مخلوق ته رسول غواړي، خو ګوري خفیه طریقې سره دې نه به څوک خبرونه ولی. که بادشاہ خبر شو سرکاری مذہب بت پرستی دا، که بادشاہ خبر شو یا زمون پلاران خبر شو یا مشران خبر شو، سزا برا لرا پٹ پٹ بدا سے دا شیخ ورا اسے مصر مشورا سلا بکو، خو خبر پٹا کم دے پاتے گی بادشاہ تیتلو رسید یہ دا غننگی یہ سوال کان دی شیخ استا سرکاری مذہب نہ منی او نتا تا خدای ہوئی اگی خبل خدای منی. بادشاہ فوراً بی زانتا ادرول اور ایوستل چرای وستل دربار کې حاضر کړ، بادشاہ ته تپوس شوک تاسو متعلق څه خبرې رسیدلې دي، څه مسله ده؟ نو حق نه پټیږي، فورا د دوی د خولې نه ووتل. قرآن شریف کې په دې صورت کې رب العالمین رستو فرمای، الله تعالی رستو په خپله په دې کې ذکر کوي، په خپله فرمای سوی اذ قامو فقالوا ربنا رب السماوات والارض، رب زمان رب د اسمانونو د ځمکې دی، لن ندعو من دونه الها لقد قلنا اذا شططوا، دا الله نما سوا بل خدای نه منو، او که بل خدای مو دا الله نه الوه امنو، خدا خو مو ډیره خطرناکه او د جرم خبره کړي. او دا خبره خو درسته شوه، تاسو خدای یو نظریه ده او یو عقیده ده، دا سم چته پرېدم میټن شروع شو چې سوا سره وکړو. پلارانې کې کمو اغه اوختل به ستاسو بچی خدا عقیده لري سو سره وکو، اغه یریدل به بادشاہ سلامت چې ستا خدای نه منی او ستا مذهب نه منی، زمونږ بچی دې مونږ ته دستبردار چې سو سره کې ور سره وکا. بعضی خلکو وی چې نه صبر وته چا وی سیب مړی کا میټینګونه کېدل، بادشاہ وی نه یو چل کوم دی له بلغه نه مهلت ورکو، که دوی خپل زور دین ته واپس شو خوړی رخدا، او که خپل زور دین ته واپس نشو نو بیا داسې سزا به ورکوم چې د عبرت سزا بهوي، داسې سزا به مې چالم نه وي ورکړې. وی زه بچې تاسو هلکان یې ناپوهه یې، تجربه نشته، بې تجربې یې، زه لاړ شئ سوچو کې مشوره وکې، تاسو له دور ور ورځې پورې مهلت، که خپل زور دین ته واپس شوې ښه پخه ګنې بیا به درسره ګورم، سرمنې به مباسم پرېږدم نه، تاسو له مهلت درکوم. اوس که سمدستي موجنم خلک دوی ظلم یې ورسره وکړه، هلکان و هغه نه پوهېدل، دې مشر و دی خو پوهېده، مهلت درکوم. دې ویلې رخده چې دې بار څنګه راووتل، یو بل سره مشوره کوي چې دې ظالم بادشاه نه موږ څنګه اوس بچ کېږي، د ده د یارې نه خو زمونږ پلارانو هم انکار وکړه، نور خلکو ته به موږ څنګه دین ورسو، څه به کوو اوس؟ نه ګوره نیازبین هم وو که نه، کوم چې نیازبین لوی خو نه سفر کولی شي نه خدمت کولی شي، یو بل سره دا مشوره وکړه چې د کوره به لږې پیسې راولو،
او چته بار بوزو دې دې ردد دې بادشاہ نه بچته ځان بارو بس بدا بادشاہ نه صحیح کنه بل دې صحیح هغه بدا سي بادشاہ نه ویل کزه موږ پاکستان چې هغه بدا سي بادشاہ ویل کر چاته دې چې یا دا پی خبر وا نو چار خدی نا خوصالی مردان تم تیشو پی پینڈے تم تیشو پی آدم اندی چوالی لاورا و کراچے تم تیش دیر اخر خورون نے پیسی را واقشت یہ پیسی را واقشت یو لگا لگا صدق اکلا اور آلل یو غار دے دی دکلی نبار دکلی پخوان کے آگے غار تا ورنن آوا تل چی دی غار تا بنن وزو زکا کبار منکینو او مشوری میٹنگو نا کو نا دا بادشاہ کارندگان او دا پولیس او دا دا سے خلق تا نیغ نیغ گوری کا نا چلکا داغا لکان دی اے داغا چی نمی مذہبے دے داغا دی چی بادشاہ محلت ور کرے دے نو یو کسی ہو لے گا نو اغس چلو کدان سر اے کورنا اغا خپل جامی چی کمی دا شازادگانو جامی دی اغا بدل اکڑے او نور زلی جامی امرا غشتے وے نو داغا زلی جامی واغشتے چی تلال شاہ لکھ خوراک روڑا خوراک بمخرو مشورہ بمکو الار سے خوراک امروڑا کی ناستل مشورہ کئی چھ مشورہ دی سنگ کئی دے مشورے دوران کے ماں خام شو چھ ماں خام شو ستڑی شو پاغ غار کے ڈرا والا چھ ڈرے والا خدے پہ خوب راوس ادشو قرآن شریف کے اللہ فرمائی فضربنا علی آذانہم فضربنا علی آذانہم فی الکہف سنین عددا اللہ پدے غار کے ادکڑل سونا عمر قرآن شریف کے اللہ وئی دری سوا کالا نہ کالا دا پاسا دری سوا پدی غار کی ودی دی نا دا خدای لوی قدرت دری سوا او نہ کالا پدی غار کی دا ودی دی اور قرآن شریف کے اللہ فرمائی دا سے لو دکلل چی پڑھر اللہ علی را علی خوب کی جس علی پڑھر سنگا اوڑی چی وجودو نو نلگی خراب نش غارم پدا سے طریقہ دی قرآن شریف کے اللہ فرمائی چه نور رازی نو دا نور اغا حرارت او شعا وردن نکیگی او چه بیا کل نور پریوزی نو بیا شعا وردن نکیگی پورا نورم نوردن نکیگی چه دا گرمی دا لسه خراب شی وجودونا او دا سم نده چه نور پی نلگی چه دا یخنینا وجودونا اپل سیگی سوات وی دا بوگا بوگا شی دا یخنی دا وجن دا سرمن سوات تا سوائے دا سی دا غا گوندی شی بوگا بوگا شی اپل سیگی چه دا سم داغینم خدای پاکستان دی و دلی دوی بی قیانوس بادشاہ فورا چی اغا تیم تیر شو دا لکان پیدا نشو اغا فورا پی تلاو کلا چی دا لکان راولے گردے لگیا دی خلق سو کیو خوا گردی سو بل خوا گردی او قدرت الہی تا گورا غار عجیب غار دے قرآن شریف کی رب العالمین پا خپلا وی نا غار پدا سی کیفیت تے چی ساری پی کیور ننوزی خلی تنگ دا نو دن نبیا یو طرف تا فراخ شوی دے پتن لگی خلق یری گی ردا سے غارنا چی دی غار تا سنگا وردن اوزو گردی خلق یو خوا بل خوا یو خوا بل خوا چکر لگی دد بی پتن لگی دی قیانوس بادشاہ یو تختو لکلا پا غیر دی نمونو لکل او اغی سنبال کو او اعلانیو کو چی دا کسان دی دا باغیان دی زمان تختی دلی دی اغا چی بنگ ورد سوا یو اشتہاری مجرمان اغا اشتہار چی سو پاکباراتو کی اشتہار ور گئی او دا متعلق غط اشتہار جاری کو او اغا تختیر آواغشتا اغای پخپلا مدد چکم خاص محافظ خانہ وا اغای کم لکا اسم یو فائلی کنا اغا فیل قاضی جج مشر جج سپریم کورٹ والا لان سر محفوظ کی لکا دا شی بس فائل کا دا بپروتی با وقت ضرورت پا پکار را دی اغا تختبان دی نمونہ لکلی دی دا دی پورا حالاتی لکلی دی دا پلار نمونہ لکل او تاریخی لکا کہ پدی تاریخ پدی سزائی موت فیصلہ شوا او دوی نشتا او تختی دل دا اشتہاری مجرمان دی او چی چام راوست لگی دا بدومر انام ملاوی گی او دا او منگ پاسی کو تختی کا فائل زان سر سنبال کی خو دی خلال الغار تو دی گردی ور پسی گردی ور پسی گردی ور پسی گردی پتے نہ نگ آخر کے سوکرال اللی غار تا چی وی قتل دا پکی او دی فورا لار البادشاہ تے اطلاع ور پا سی براشا حلا سریم پیدا کرل
کم دے دی یو غار دے او سیب غلی بوردو گوری او دا پراتے دی چی ویخ نشی اولا تختی چی بادشاہ سنگ را گئی او سڑی غار توردن نکو ویچی غار کی خسڑی او دا پراتے دی سپی ور سر لابیل دی کلبهم باسوتن زراعه بالوسیل ویچی کل اطلل نسپی ور پس دی نسپی شڑی اگه او پسی دی سپی شڑی اور پسی دی اسپی ور تاوی چی تاسو دا خدای نه یاری گئی سپی ور تا گویا شو دا خدای نه یاری گئی زما در سرمینه دا او تاسو ما شڑی حیوانات با جنت تا نزی لیکن دا اصحاب کهف و سپی بام جنت تا دی سگ اصحاب کهف دا بام جنت تا دی ولی دا صالحین و نیکانو سرا محبت سات لید نیو جن علماء سرا صالحین و سرا محبت و منا دا دا برکت نخدرونو گوره پا مال با اعتماد نکه ذهن کی واچوا مال غادن ورائی حن تلورا تلو علا شید پا بچو با اس اعتماد نساته نن دی بچی دی خوچی پیدا که والا او کدا گٹی وٹی دن لک پریواتی کنا با اعتماد با پی نساته پا قوم با اعتماد نساته اعتماد با پچا ساته دا اللہ رسول منا بانده پچا بساته اللہ رسول منا دا بر جنت ترسی علماء سر محبت منا دا بر جنت ترسی صالحین سر محبت منا دا بر جنت ترسی سپیری ولی نی بادشاہ چی راغی وی قتل علاقہ او دلی جی راوی خیلی گرفتار کن بادشاہ وینا وی خواه ما دی سر دا سے سزا ورکم چی دا سے سزا با مچال امنی ورکره زان لے پخپل جیل خواخ کرده دی چی کم جیل ازان لے خواخ کرده دی نزخو بے جیل کیا چو ما دا ولی ٹک تی شا بیروڑے گٹے او دا غار دا خلور پس مکمل بند کے ام دے کے نہ خوراک بملاوے گی نہ بس اوبا ملاوے گی نہ با ہوا اور باندے لگی نہ با تو اور باندے لگی ام دے کے دن نہ بملشی عجیب سزا تجویز پا گورا دا مقلب القلوب ذلب بدلون کے سوکتے اللہ دا سیدھا کنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چے بس سوال کاؤ نہ فرمائے لے اللہم یا مصرف القلوب اے زلون ارون کیا صرف قلوبنا علی طاعتک یا مقلب القلوب قلب قلوبنا علی طاعتک خدای زمانگلون دستا تابیداری توروار اس داغذ لکی خدای داوا چو گنی وجلیم شو رابی خولیم شو سوزاولیم شو ار قسم اکولی شو اللہ دلکی والا دا سزا تجویز کا ذکر اگر سزا کی داغی فیدا وا نو دا سزا والا پڑکی تجویز کے چلاوی خواما با دیوال ورتا ہوا خلکو ریر مخالفت تو کر بادشاہوی نظان لچے کم جیل خواکم دا والا ٹکتے ام دا قجیل کے دا والا ورکوم دے رکھ دا دے والے وطا دا مضبوط و غٹ و غٹ و تیگو خی جاؤ مضبوط وطا پا خیر و خلاص بادشاہ لان سلی سو کی داران مقرر کر چی دا دیوال کلا کلا گو رہے بار تیرو اگر چی دارا وطا اس امکان نشتا دو مر غٹ تیگی سوک لرکولی نشی او بیا بادشاہ چی کم آبادی کئی تاسو اوی نے کن دا شاہی مسجد دا دیوالون چی والی شوی دی شاہی قلعے والا دیوانوں نے چوالی شوی دی دا سوک نہ لولی شی دی قیانوس بادشاہ زمانہ رو رو تیری گی تیری گی تیری گی تیری گی ام خدے ملکا اور پسی بل بادشاہ مراغی مر شو بلم دری سوا کالا تیر شو رو رو پروردگار دا سے خلق پیدا کل چیغا سے حال صالحانو نے کان شو دا دورون تیری گی کل دا باطل غلب بی اخر کی دا حق غلب رازی بیا دا باطل غلب آور پسی لے چا غلب بی دا حق علامہ لکہ زمانگ دی وطن تا بولے زمانگ پا دی وطن دا بوت پرستا ہے زمانہ تیرہ شوئے دا پس ادھا کرنے دا کم یو گونڈے چھ گوری بوتان پا کرا خیج دی اوتمانزو دا بار گونڈے ہو گورے دا رزالو دا ہو گورے تورنزو کی دا گونڈے ہو گورے دی دغا کی ہو گورے دا سوطویلی کی گی تخبہ کی ہو گورے دا چھ سمرہ گونڈے ہیں دی کی بوتان را خیجی دا بوت پرست تیرہ شوئے دی او گوتم بود بعدی بوتان پا کرا خیجی معلومی گی دا چی دا آغا گوتم بدو والا خلقم دلتا کی تیر شوی دی لیکن دور پی پروردگار دے اسلام راوست او پختور آغا قوم دے چی رب العالمین مکمل اول ناخیر پوری خدای پاک دا صحابہ پا وجہ صحابہ دلتا راغلی دی پروردگار دا طول خدای مسلمان کری یو دور راغی دا قرنگی را دی قیانوس دا زمانی نا پس خدای یو دور راوست یو دور راوست خدای خلق خکلن بوتانو نسجدی ختم شوی او خلق خشو نیکان شو نیکان شو یو بادشاہ را گئی یو صالح او نیک بادشاہ نمی تورتوس تے تورتوس بادشاہ را گئی اگا بادشاہ را گئی دا دی بادشاہ زمانہ کے خلق نیکان دی او دا عیسیٰ علیہ السلام دور دے
او داغ زمانه ده چه عیسی علیه السلام خدای پاک جمدی بی اسمان تخی جوله ده عیسی علیه السلام ده بینا مطابق سوک خی عبادت کهی و سوک عیسی علیه السلام تره خدای زویم وی ده سم پکشتا خو بت پرستی ختم شوی ده رو رو خلق نیکان بت پرستی ختم خوچه ده تور توس بادشاه را ره داغ زمانه که بیا باز خلق رو رو اگه ده کفر خبر بیا رو رو را لی دور بیا رو رو نزدی کیگی حالانکه دیتا زمانه رسیدلی ده چه خار مکمل بدل شوی ده خار کی جمعاتونه جوړ شوی دی گرجی جوړی شوی دی دا خار په دروازو باندې لا اله الا الله عیسی روح الله لیکل شوی دی هر څه بدل شوی دی بوتان مات شوی دی خدا بادشاہ کې دا تور توس بادشاہ راغی دی وخت کې بعض خلکو دا عقیده رو رو خوره شو چیرې دا خلک به څنګه واپس جمدی کیږي یو دل چې یو سړی مړ شو او خوري ری شو دی به څنګه واپس جمدی کیږي دا غلطه خبره ده واپس جون نشتا رو رو دا نظریه خورشوا او دا بادشاہ چې کم خواستی پارلیمنت والا زبط تعبیر وکم دی خلکو ته خبر او رسیدل سوک یو خواشو سوک بل خوا چاوی واپس جمدی کیدل شتا چاوی واپس جمدی کیدل نشتا بادشاہ پریشان دی بادشاہ کتابو نلیکی زلی جامع واغستی سر سر ترک خپیب لخ پیشو او پروردگار تے درخواستو نشورو پر چی اللہ یو نخدا سی منتخ کارکا یو دا او دادا سی وقت چې نه پیغمبر شتا او نه پیغمبر صحیح تابعدار شتا نه پیغمبر تعلیمات شتا ختم شوی دی جاهلیت رو خوریږي بیا پروردگار دا سی یو نخ منتخ کارا کا چې دا غین دا خبر معلوم شي چې رباس بعد الموت دا مرگ نه پس جمدی کېدل دا حق او ثابت زاریکای الله تزاریکای زاریکای زاریکای دیخو الله ته چل کړی هغه دیوال خدای غرزول دی زمانه خو پکې درې سوه کاله تېره شوه وازدادو تسعا فلبسوا في كهفهم ثلاثمئة درې سوه وازدادو تسعا درې تین سو نو سال دیوال هم پرېوتې دی خو وی دننه اوده پراته دي خدای پاکې حفاظت کوي الله چې حفاظت ته چا کوي هغه څوک خرابولی شي نه شي خرابولی پروردګار لګیا دی حفاظت کوي هیڅوک هم نه ورده دی خواته دوی را پاسېدل د خوب نه راویښ الته بادشاہ خدای ته زاری کوي چې د خوب نه راویښ شي راویښ شو څنګه وی کتل نو څه خوراک یې خوړلو او څه یې سر ته پروت و چې وی کتل خوراک هم روغ پروت دی تین سو سال کې خوراک روغ پروت دی زه به بل مثال هم درکړم د عزیر علیه السلام مخکې قرآن شریف کې ذکر شوی دی عزیر علیه السلام په لاره تېرېده او داسې روان ویجال خار پروت و وی انا یحیی الله هذا بعد موتها دا بخدا سنجم دی کی فاماته الله مئت عام سل کال عزیر علیہ السلام خدا پاک ساتے ہوئے اس دل اور سر دا انگور ابو دا انگور ابو بڑے رزر سخاکے گی انزر دی انزر پا میوو کلی رزر سخاکے گی سل کال پس چیز سرگیو غلو لے دا انگور ابو تازہ دی وانظر الی طعامک و شرابک لم یتسنن قرآن شریف کے اللہ ہوئے اغا خوراک چه زرس خاکیگی چه زر دی اغا سه محفوظ دی اغا دا انگور او بچه ریر زرس خاکیگی اغا مقه سه محفوظ پراد دا ارس خود اللہ پی اختیار کی دی کرنا دا سخاوال ولی رازی دا جراسیم و دا ذریعه نا او دا آب و هوا دا ذریعه نا او دا حرارت و دا برودت توجه نا او دا ارس را چا پلاس کی دی دا اللہ پلاس کی دی جنت کی یوشیم نس خاکیگی زکل کل یو مثال ورکم زیر ناماشوم دا مور پا گیره که دن نا پا سمر گندگی که پروت ته او پاوبو کی ڈوب پروت تے پاوبو کی ڈوب لیکن دا معشوم نسخہ کی گی اقل خوی جسخہ دیش او مخصوص تیمپریچر دا دا مور پا دے گیر کتوے چی دا سنگا سنگا پا دی سنگا دے پیو دا مور پا گیر رکی دا معشوم پروت تے اگا مخصوص تیمپریچر گواری پا جمی کے مطالعہ اگا تیمپریچر رسائی اوڑی کے مرتا رسائی چا دا سے اکلل چی اوڑی گا پا اوڑی کے با دی معشوم دا مور دے خیٹے دا ببوزی وو اسنا دن نا معشوم مر نشیم گر حرارت زیاد نشی او پا جمعی که بیده خیطه تا یوتر اک دو اصی نا یخنی پی زیاد تشی ما شو مر نشی او اغا مخصوص اکسیجن او تا خدای رسی او اغا غلط گیش اتی خدای و باسی کار من رایی ما شو خورات تغییر تا خامخا رسیگی نی دغا دا که وجود دق اسی خاموش پروت تی نکان جوریگی ویخت جوریگی پسر باندی ادو که جوریگی او پا بو که دو پروت تی ما شو او جمده پروت تی کم خدای چه دا کار کئی دا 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 الکان پا دا دری سا وکالا ساتلی شی کنی شی ساتلی یو قادیانیو زمان یو عالم سر بحث و مناظره و نا قادیانی دا قادیانان دانه منی چی عیسی علیه السلام برا پاسمان کری دی مرزا غلام احمد قادیانی تا مسیح وی
وی تاسو خواهی چه عیسی علیه السلام برا پاسمان که دیوی وی تاسو خدا مقیده را چه پاسمان که نبول شتواله او نلوی وی بلکل وی دا عیسی علیه السلام مال تاو دسمات کم دی کئی نا مولانا سه بورتا وی دا مور گیره که سو میاشه تیری کلی دی وی نه هم میاشته وی مور گیره که دا غل کم دی کول اگه کمودو خواهی کنه چه کم دی پیتا ناسوی اوالا بول چه دی کول اگه دیرا تاو خواهی شابا دیرانو خواهی چه دا مور گیره که دی پکی متیازی کولی وی اللہ را لبندوبست کلیو نوی دا خبیص بچی چه تالا دل تا بندوبست کولی شا غلال تا نشی کولی دا اسباب دا چا پلاس کی دی اور یا سبب دا سوزیدو دی دا خو منع کنا لیکن ابراہیم علیہ السلام چه ورپری و سوزیدو نا او با دا غر که دو سبب دی لیکن موسیٰ علیہ السلام سفرد خپل قوم پی خدای پاک را پوری باسا کنا تا مونگتا اللہ مثالو نخی جناب نو دی یو چراویخ شو خوراکم پروت تی دا یو ورتوی چه لکا سونا تیم بزا مونگ دا خوب شوی رو رو خبر کوا بار سو کوا نری دی قیانوس تی سونا یرا ممکن دا چی یو شپا با مونگ خوب کری یو شپا بای ابل ورتوی یرا اللہ عالم اللہ تا پتر جی سمرا تیم بای قرآن شریف که اللہ وی یو وی چی یو شپا بلوی اللہ تا پتر دا دا دویم ٹک وی چی اللہ تا پتر دا دی یو تاوی دا سکارو که دا جامع دی بدلی کا دا زلی جامع واچوا او خوفیا پت لار شخار تا دی قیانوس او دا آغا پوچ پولیس سوک در باندی خبر نشی او توعام براولی خو ایهم اسکا توعام پاکیزت توعام حلال حرام خوراک را پسی راو ننے علاکہ سوک مونوی نی جامع بدلی کا بیس بدل کے جامع بدلی کا پت غندی وزا دی رخر جامع بدلی کرے او دا یو کستاسو علاکہ دل تبار رو ندے خان خبریں پا زور رو نکے غلی غنده ہوا تھا چی ہوا دا سی پت پت زی پت پت زی پا خار ورده نوزی او دریس و کال نهم که دا پاس قار نقش خو بده که دا طول چی پا یو دروازه سنگ دا خار ورغی تا دی خارونو با دروازه وی لکه سنگ چی زبون دا پیخور پخوا دروازه وی موری دلو چی دا دروازه بیدش پی مخام بندول سر بی کلاون چی پا دروازه تاو قتل بری دکلی لا اله الا اللہ عیسی روح اللہ لکه دا سنگ چل دیا دی دروازه بانده خو بوت ولارو دا خوبوت نشتا دست دی غلی غندی لار لار مجور خطا کرده بلی دروازه لورا غی چه وی قتل پاغیم لا اله الا اللہ لکلی شوی علکه دا خود منگو مغا خار دی کن یو خواه بل خواه گوری بل خار بینو بل خو نشتا و ساتیاتا خوف بلا علاقه معلومه دا چس مسئله دا زجور خوبی نما دا بلکل تفسیر مظهری تفسیر قرطبی او مختلف و مفسرینو لکلی او مورخینو لکلی علکا خدریگه زک زور ور کومه چه وی خیم کو دیم خا وی خیم کو دیم یاره وی خیمه نو دا خواه غخار نده دا سه مسئله ده نو پا دی بلا ده او ریگه دن نبور شو چه دن نور اغی اوز دی پت پت رور و پت پت کهی سوک میمت پی جلی چه گوری علکا دا خلق خطول بدل ده علکا دا جمعت سه کهی گر جا علا دا خلق خبری کهی دا عیسی علیه السلام نو مخلی یاره عیسی علیه السلام دا خلق سنگ پی جلی تا خوشی من پرون تلو نو نچا عیسیٰ علیہ السلام پہ جند ندل تا گر جوا او ندا کلیمہ وا او ندا خار دا سو تا خوستا سا مسئلہ دا یہ رد دا سا معلومی گی چی دا ما دماغ خراب شوی دی دماغ میں کار نکے خیر پا دے کش مکش کی دی را کار سا چی دی مرگرو تا با دا ناشنا قصا کم خوچی سا دوڑے خوالی یو سم یو دکاندار تا ورا گی یو دکاندار لورا گی اوٹل والا دوڑے خوی اگر تیغا پیسر آواغشتا روپے اگر ورکلا وین دا واخلا او مال دوڑے رکھ اگر چی روپے تاو قتل خواہ خزانہ دی منتے دا کہ غلا دے کرے دا اور روپے خو 300 سال مخ کے والا دا کن بدلی شوی دی اسے لیکن زمان دا ایوب خان دا زمانے پیسے چو سکرو باسی ایوب خان دا دور اگر روپے نوٹ چو اس دیرہو اس تا اور دکاندار نا دیور کا اب پتہ کا ہوئی چی خزانہ دی منتے دا دا خو زری روپے ری دا خو زر چلے گی چی وی قتل یہ لکہ دا خو زر چی تا خزانے منتے را بل تا خوری دا بل تا خوری بل لکہ دا سری اغلا کری دا او یہ خزانہ منتے دا سلی گرفتا سلی اکلک دا منتے خزانہ دے کم دے منتے جی خزانہ میں دا منتے مالا دوڑے راکے اوگی ما او مالا دوڑے راکے نا نا تا خزانہ منتے را دا اغلا کری دا پیسی رو باسا زیخ آئے گنی بادشاہ دا دی پیش کم یا خدای اس دی قیانوس تا میں پیش نکی دا سپغم بوڑے دا نا جی نا نا ما خزانہ نا دا دروغ وی خزانہ کم دا او پلار کمی خبر شو پلار کمی خبر کی پروت دے ترہ کمی خبر شو رونہ کمی خبر شو یہ بچی تاغلا کرنے دا دا سپلان جب اوڑی دو یوی یو ننیسی بلی بل ننیسی دیم غریب زانتا حیران دے سو کوئی لکا گولی خبر پتائی در نا خزانہ منتر خوال نوائی
سو کوئی دانے دا قصد لیوانے کڑے دے دا خبر گڑے وڑے کئی چی پلار میں دے ورور میں دے او ترا کم دے نم دے خایا پلانکی میں نم دے پلانکی میں پلار دے پلانکی محلکی اسی روغے کلے وانے پلانکی محلکی دے پلان دے پلان دے محلکی کم دے اسی دے دان دا قصد لیوانے سرے وونی ووینی و بویتا بویتا او خلق مور پسے دے الا گول جلوس تے چی پاگل دی سوکی لیوانے سوکی خزانے منترا سوکی گڑے وڑے وی سرے نیغ بوتلے دے او بادشاہ تے تورتوس بادشاہ تور بہا مخ کرے دے او بادشاہ دغا وقت کے لگیا دے خپل رب تے لسونے نی ولی دی اللہ دا سیو نخرا پیخا کے کہ زما دا قوم دا مرگ نا واپس جم دی کے دل نمانی خدا چی وی منی دے پی وردن نکا وی بادشاہ سلامت یو غلم نی ولی دے او دے اس رپی گی چی دا خواہ بادشاہ ندے بے قیانوس خدا ندے دا بادشاہ سشو بل بادشاہ دا کمیر آگے چی ور بہا مخ ایک ورطا وی چستا سنم دے وی زمانم دی مکسل مینا خواہ بادشاہ سوچ کے پریوت اللہ کہو شاہ فائل رو باسا بادشاہ سر کو فائل پروت تے اتختہ رو باسا تختہ او قتل او پیشو ملکہ بتاسو غلی شاہ ماسا لیو پیجن سنم دے دے مکسل مینا پلار دے سنم دے فلان کے دا کم کلی دا فلان کی کلی بس پرے گے دے سری ٹک وئی وی دا اغا لکان دی چی 309 مخ کے رک شوی دی نایو پا کی پیدا شو اغوی 309 مخ کے ندی بیگا تلیو پا غار کیو دیو بیگا خبر دی رستو دا بیگا خسر بیگا تلی دی تل خار بدل دی دا کم بادشاہی و بیگا ویده دی قیانوس پتا خو لگی کنا چی جنا بادشاہی کلا تیره شوید او دا غنم مخ کلا چا بادشاہی و خلکو تا خو دی قیانوس نو معلوم وی ٹک وی دی قیانوس بادشاہی 309 مخ کے تیره شوید تا ٹک وی پلار دی سنم دی پلان کے قوم قبیلہ تختی رو استا فائل روت فائل کے عرص نکلی شوید دا غنم اشتہاری مجرمان دی چی 309 مخ کی بادشاہ اور پس اشتہار کرے دی خزانہ کی عرص نکلی دی رو را ٹک وی کہنا بادشاہ نہ ولی تختے دے دے قیانوس نہ اغش مشرکو بوتان عبادت کو وی الحمدللہ اس دا سے بادشاہ لرا غلی چے اللہ یو منو عیسیٰ علیہ السلام دا خدا پیغمبر منو سلی مطمئن شو دے سوچ کے دے او خو 309 من خوب کر دے بادشاہ قوم تا وی رازے اس ما دا خدا نہ غختے وا پروردگار راتا خولا دا خلق اللہ دا ساتلی دی 309 او خدای پاک واپس روخ کړل د قرنګي به پروردگار مون ملکی او د قیامت پر ورځ خدای پاک راوچت کی د مکه مشرکان او بدام وی ایزا نبی علیہ السلام یو کافر راغی او اے داسې د غیر اواغشت زول دوکې او په دې ګوتې داسې اوره جو وستا سره چې دا به واپس جمع دی کی نبی علیہ السلام وته وی او دا به واپس جمع دی کی ایزا کنا عظاما و ترابا ا انا لفی خلق جدید او آباؤنا الاولون دا بم واپس جمدی کی گی اللہ وی بالکل تب ہم جمدی کی گی واپس تا دا پلار و مور بم واپس جمدی کی گی چھے کم ذات دا نیست نا دا نش نشتتا انسان را وستی شی او دا یو نطفی نا دا یو رکوٹی چنجی نخشتا انسان جوڑو لی شی نو چھے دا کم دانچا چورا چورا دا وہاں پی نیستا سر پڑو کی دی اگر نا واپس جمدی کو لی شی کنشی جمدی کو اللہ پر قادر زی چیزو تماشا ہوئی نو ادھا مرگری ہوئی نو دیتے مخ کے دی بادشاہ وزیران ورپسی دی غار لرا علل وی تاسو دا سو کے تاسو پر غار یک دم مور دے مرگری بمیو یاری گی وی بچی دا خود دی قیانوس را گے زور زم چلا ولی پوئی کم وی دی را خدا نی پا غار وردن نشو مرگرو تیوی چی یارو را سونا بودا بای وی یو شپا سونا بودا بای بلوی سروازی وی 309 نیک بخت خوب کرے دے اسنگا پولا قصے و توکلا بادشاہ را غلی سر دا وزیرانو او بادشاہ مسلمان دے وزیران مسلمانان دی گرجی جوڑ دی دا اللہ عبادت پا کی گی دی رووتل واپس را غلی چی رووتل دا طول سر ملاقاتو شو دا بادشاہ دا طول سر ملاقاتو شو او بیا دی بادشاہ تا ہوئی چی باس دا میرا بانیو کے مونگ برادو تا سولا خطا سو مونگ پرے دیخ پل غار تا دیکی مونگ 309 پاتی شو اللہ دل تا پا مونگ دا خپل رحمتونو انتہا کرے دا دلکل اللہ نے غوخت داوا اللہ نوی ربنا آتنا من لدن کا رحمتا دا غی غار تا چکل ننواتل دا اللہ ندا سوال کی ربنا آتنا من لدن کا رحمتا وحیئ لنا من امرنا رشدہ خدایا منگا باندی رحمت نازل کی
او زمون پر لار کی پروردگار مونتا سلوک ہدایت او نه غلر نصیب کی نو زمون غا دعا خدای قبول کلا مون بری غار تر نو زیبم دی بیا براجو درلا اغه غار ته جسنګ نه نوتل پروردگار ته سوستل فوراً پہ اللہ خوب را وستو او پروردگار ته سوستل اللہ ملکرد چی بادشاہ سر دا کارین دو تاس ورش سری خورانو اتل سری پراتی دی ملو پراتی دی نو بادشاہ ال تا بیا جمعات جوڑ کرده دی پا غزے بند دی جمعات جوڑ کرده دی او دا غار کم دے کرده نو دا علماء پا کلو اختلاف دی اللہ خو یقین پتن لگی اللہ تا پتن لگی سو کوئی چی پروم کے یو خار دی پروم کے او اغی کی یو غار دی تفسیر قرطبی دی کرده دی پاگے کے دا 21 سالو ڈانچے پرتی دی تفسیر قرطبی لکھی دی او دا امام قرطبی دا غرناتے خار سر تعلق لری اندلس کے غرناتے او خار دے دا تفسیر امام قرطبی دا اگے کلی سر تعلق لری نو دے پخپل لکھی چی ما پخپل لی دلی دی چی دا یویش تو کسانو لاشونا پراتے دی سنگا لاشونا دا سے ڈانچے چی سا غوخی اڈوکی دا ٹولو سر یو شانتی بی ام غوخشتا ام اڈوکیشتا او باز دا سے ڈانچی دی چی غوخ پینشتا او سر پڑو کی دی خودیم یقین نکی وی اس پتن لگی چی دا سوک دی غارم شتا دا جماعت آسارم شتا ممکن دا چی دا اغا کسان وی نور حقیقتنا رب العالمین خبر حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ وی چی دا حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ سرا یو جہاد للارا وی چی لالما نوی خلقو چی دلتا کی یو غار دی او پاگے کی اصحاب کہف دی وی حضرت معاویہ سے بے چی وردن نکی گو چی تماشیو کو چی سنگ دی وی ما ورتوی چی نا موردن نکی گا دکا قرآن شریف کے رب العالمین فرمائی اللہ قرآن شریف کی فرمائی چی وَتَحْسَبُهُمْ تَحْسَبُهُمْ اَيْقَازًا وَهُمْ رُقُودٌ تپی گمان بدا کے چی دا ویخ دی دا سی پراتے دی او دا ودے دی وَنُقَلِّبُهُمْ ذَاتَ الْيَوِينِ وَذَاتَ الشِّمَالِ وی زیخی او گستر اپتا علم رالو وَقَلْبُهُمْ بَاسِتٌ ذِرَاعَيْهِ بِالْوَسِيدِ او سپید غار پا در شل باندې سنگلی خوری کری دی پروت تی لَوِ اطْوَلَعْتَ عَلَيْهِمْ لَوَلَّيْتَ مِنْهُمْ فِرَارًا وَلَمُلِئْتَ مِنْهُمْ رُعْبًا که ورا لکنه نو دا یاری نبا دی لو دک شیب پتی رو تخته نوی اللہ قرآن شریف که داسی وی نو مور نشی ورت لی که ورا لی نو روب بدر بانده رش حضرت معاویہ سے بینا ابن عباس خام خاصو کوردن نکوم چی پتو لگی نو یوسو کسانی وردن نکلن نو چی وردن نکلن نو خود یو سیلے راوستا دا سی سیلے پا دی غار کے دن نرالا کی دیتی واپس رو دل رو تختے دل دا دی ابن عباس رضی اللہ عنہ رہ دا شام کی او غار دی شام کی پا غی غار کے دن نم دا ملو لاشو نپراتی دی او دا سپی لاشم و سرشتا لیکن ما تا چی سونا پورے اندازہ دا نو سونا اندازہ دنو پا اردن کے دا عمان سرخوا کے او غارشتا اردن کے او ما تا مخیر دو کہ او قاری سے پخپلا خبر رکوی دا حسن قیرت مقابلی دا تری او ما اردن تا نو یاگی غار دا پخپلا ورگلی با نو پا غار کے دن لاشونا پراتے دی او دا غار دوی سے دی نیم یو طرف تا دی نیم بل طرف تا دی نو پا غی کمسے لاشونا پراتے دی او دا غار دا اردن والا مفتی شفیع صاحب رحمت اللہ علیہ لکھلی دی چی دا پا 1963 کی خدای شوی دا نو آغی کی دا پیدا شوی دی باہر کیف کم بادشاہ چی مسلمانو دا غنم دے دا نمون ایسا عجیبہ گن دی بیدوسیس بادشاہو او دا دوی نمون چی کم دی نو نمونو کی اختلاف شتا خو معرف القرآن کی مفتی شفیع صاحب لکھلی دی مکسلمینہ یملیخہ مرتونس سنونس ستارینونس او زونواس او کیس توتویونس دا نمونہ مفتی شفیع صاحب رحمت اللہ علیہ ماتا نیا دے دل دکا میتا ستا دا گو دا نمونہ غلی کلی دوی شمار اللہ تا معلوم دے دا شمار ذکر نشتا خدا مفتی شفیع صاحب چکم لی کلی دی نو دا دین دا معلومی گی چی دا دا اوو کسانو نمونہ لی کلی دی چا دا اوو لی کلی دی چانہو کسانو نمولے دی قرآن شریف کے اللہ وی اللہ آلہم بعدتہم قرآن شریف کے اللہ وی چی دا اللہ دا دوی پشمیر باندے خبر دے چی دا سمر دی او سمر ندی نو دا واقعہ دا چی اللہ تعالیٰ پا دی صورت کے دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا مبارک کے خلینا اغیطا بیان کر او دوی مواقعہ ورطا دا غب بیان کر
دویما واقعه ورطا دغه بیان کلا ذو القرنین او دریمه و تا در روح متعلق جواب ورک لیکن اگه سپیرو بیا هم آغی در پاس هم انکارو که سپیر خلق بیا هم سپیروی بحر کیف دا خوما وخ ختم دی تقریبا حافظ سیب چه دیز منگا مولانا حسین علی جان سیبو دا دا منگ سر محبت دی دا خدای ریر کل علم ورک لدی و تاسو دا ترجمه که و منگ سر امینه دنو کل کل پا دی ثواب که منگم دی شریکی و تاسو شریکی تقولین خوشحاله شوم که دومره گن تعداد که تاسو کین هستلی محترم آوریدون کو دا شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس سیب پا دی 409 نمبر که اثر کی تاسو دا صورت کهف پضائل او دا اصحاب کهف و واقع وارد دا و تاسو تا پی خور خار کی بیرون که چلی گیت اشرف روڈ سے فقیر خان ناصر خان کے ست حوز کے دا ناصر خان او حیدر خان سر ملاوی گی دا دین علاوہ دا شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس سیب پا مختلف موضوعانو او دا هر جمعه تقریبا هم تاسو تا دا دی دکان نتر لا سکی دیشی خصوص دا حضرت مولانا مفتی عبداللہ شاہ سیب دامت برکاتو هم ترجمہ او دا حضرت مولانا شیخ الحدیث داگے حمداللہ جان سیب دامت برکاتو هم ترجمہ او دا حضرت مولانا شیخ الحدیث محمد شیر علی شاہ سیب دامت برکاتو هم ترجمہ بہم تا استاد دی دکان نہ کرلا سکی دیشی ٹیلیفون نمبر 255-29-12 سپیشل فرمائش لنات خوان حافظ بشیر جان ارمانی او حضرت قاری عبداللہ جان فاروقی او حضرت مولانا حافظ حسین علی جان